سارا عالم کالج تا او موږ د سلیپونه نه دی میلاو شوی او زموږ غون پیپر ضایع شو او دا زموږ فیوچر باندې یو سوالیه نشان دی پیپر پرز بلازمن تاسو ته ملایوږي چې د پیپر پرز رایلو نو ام رول نمبر نشته او کا کام نشته خوانه ځای او به حسیب کاکا چې دغه مونږ ته ویل دلته کې زه اډمیشن کوم تاسو په امونه په خپلنګ مړه کوي زبای لړه کوم زبای سان کوم تاسو به صرف ماړه انګلیش پیپر می شو ولې می شو دوکه راکړل کنه جی ګران کتونکو د ګورنمنت ډیگری کالج مخې ته ولاړې ما دلته چې کوم وکویاره په شوې ده د هغې مطابق چې کوم دی دلته کې د وارثانو د هغې ماشومانو د سټوډنانو د هغې طالب علمو چې کوم والدین دي د هغوی چې کوم فرنس دي هغه دلته راغلي دي ولاړ دي د هغوی څه ګیلې مانی دي او څه مسایل دي هغوی ته او څه داسې مسله شوې ده په هغې باندې به مزید د دغې طالبانو د فرنس سره خبرې کوو زموږ سره اوسئ آزاد ون نیوز سره اوسئ ورجانه تاسو ته څه مسایل درپیش شوي دي څه وجوهات دي چې تاسو نن راوتي او ستاسو د احتجاج په شکل باندې تاسو د ګیټ مخې ته ولاړ د کاټلنګ ګورنمنت ګرلز کالج کې زموږ کوروالې هغې بی اے ایگزام ورکی د هغې اډمیشن پیس جمع کړو او د هغې ته رول نمبر سلپ نو ایشو شوی نو هغې باره کې مونږ څو ورځې تلو راتلو او دلته کې مونږ د هغه رول نمبر سلپ نه میلاوېدو اوس چې پیپر راشوله پیپر له رالولو او پیپر د هغوی ونه شو ولې چې دغه کېنولی نه شولو پیپر ته سټاف چې کوم وو او رول نمبر سلپ هغوی سره ونه مونږ بیا داسې کار وکړو چې په دې یوې جینۍ مسله دا نه ده دا د 42 جینکو مشترکه مسله ده هغې ټولو پیسې دلته کې چې کوم دی د سټاف کس دی او هغه ته جمع شوي دي او هغه مخې ته یونیورسټۍ کې نه دي جمع کړي بیا د هغې دپاره مونږ دغه ته لاړو تاڼې ته لاړلو مونږ په دې کې FIR کوو هغوی زموږ FIR وانغستو بیا مونږ AC دفتر ته لاړلو AC دفتر ته مونږ لاړلو هغوی زموږ AC په چوټه وو AC صب نه وو هغوی اسلام آباد ته تللی دی بیا مونږ درخواست ولیکو هغوی ته مو جمع کوو بیا مونږ پریس کلب ته هم لاړلو ټول ملګري په دې باندې مونږ خبر کړل خو د هغې هیڅ ریزلټ لا دې وخته فوري نه دی راوتی د دې مونږ له فوري اکشن اغسل په دې باندې چې واغستلی شي چې کوم د دې چارواکو تاسو ته انصاف ملو او مونږ ته د دې انصاف ملو شي وعلیکم السلام بسم الله الرحمن الرحیم زه پورته رستورانت او زما باندې تر ډیر پیپر کم پات شوی دي او ما چې دې دلته کالج کې دې کاکا غونډو چې نکول اډمیشن یې کولی زمرا عالم مام پہ اډمیشن وکړو او زموږ به ځکه د باندې ټرسټ وکړو چې دې هر پیر چې نکول سپلې چې نکول دې اډمیشن یې کوي یا او خور لمبا سپې هر څه کالج ته راځي زموږ 2500 روپۍ اډمیشن او د زموږ 3000 روپۍ واغستلې تقریبا 3300 روپۍ 2500 د لکه زموږ نه سیوا پیسې واغستلې هغه مانیم زموږ څه کار نشته هغه مو ول ورکړلې او چې اوس یې درو لمبا سپې رالې هر ورځ به موټر کال کوو نمبر مو ترا واغستو او هر ورځ زموږ د کور نه کال کوم کاکا زموږ سلیپ موږ د رسیدونه په خپل رسیدونه راته او خوځل وی دا رسیدونه دی وی تاسو ما اډمیشن نکړي وی تاسو به خامہ سلیپ ملاویږي بسم الله وعلیکم السلام تاسو دلته کې برادر سوق زما سیستر دی جی او تاسو روم دغه کوم مسله شي بالکل جی دغه مسله ده کچری دا مسله تاسو حل نشو نو تاسو مخ کې اقدام بس کوي بالکل جی سبا ان شاء الله احتجاج کو کاټلنګ روډ به بند ان شاء الله موږ مطمئن شو کې ما بس خپل رور یونیورسټۍ ته لیږو او کاکا به مې را لیږي ویزه ته اډمیشن کوم ټوله غونډه زی مواري هر څه ته زه به خپل اخلم او ډیر زیات یقین راته راکو او به راته مې د جمعې پر سهار به تسلیپ میلاو شي او زنه د جمعې ورځ ته رالم کالج ته او موږ تسلیپونه نه دي میلاو شي او زموږ غونډ پیپر ضایع شو او دا زموږ فیوچر باندې یو سوالیه نشان دی ځکه چې دا بیا آخري کال دی او د دینه بس بیا ختمه شول نو موږ بس کو موږ به چرته ځو دا مسله وا چې نن 12 13 ورځ دا زه د کالج تر اعظم زما د لوري او پیپرو ولی عبدالولی خان یو نشته کې ورکړو دغه لپاره موږ زه داخلي تلم دې کمرالی زمانه ته 2500 روپیا واغستې چې دا تال ته مزه او دا لورو نمبر بدل درشم په دې کالج کې سبق وي او دا غین رسو د ما د یال لتر دوش په مخ اعظم راځم نن په یونیورسيټي کې ناشته او نن په بوټ کې ناشته د دوی غبل نو مال نه راځي سنو مې لګه حاتب ته حاسب دې د حکیم صاحب دې سده کنه د اوسه پورې بیا موږ تانی تلاړو تانا کې زمونږ رپورٹ وانه غستو بیا موږ AC صاحب ته درخواست ورکو AC صاحب هغه دغه لیډر وی AC صاحب په چوټیو AC صاحب لیډر وی چې دې په زرو غواړم نو ما وته چې دې تر غواړم نو موږ هم سره غواړا کنه ایک طرف پیسې راو کمرالی او دغه بل لیور کړی دي بلم
تخپل اپیل کو چې موږ لا چې موږ وزیر تعلیم تخپل اپیل کو چې زنګ به کې فیصله کوي موږ انصاف ملاو شي او یاد زنګ دا پیپر پاس کی او یاد موږ د خپل پیسې واپس راکی او دی بخا مها سسپند کوي دا کم تاسو چې ایڈمیشن وکړو د دې سلیپ چې تاسو ته چې کم دی ریکور کې درنه نه موږ ته نه ملاو شي او زنګ د بخپل رسید خو زګ زنګ یقین چې او خا مها سلیپ راځي او چې اوس موږ ته نو سلیپ شته او نه رسید او نه کاکاش ته دی زمون نه بهر کې پیپر والو هم دک پیپر بې دک پیپر به زمون نه دک پیپر دی او بس دادی مون نه پلاس کې والو مون د خپل رول نمبر ا کې یادی زمون پیپر پاس او اوس راته وی وی 8000 روپیا را کې پیپر ته امپری دونو مونږ هر یو چینه هر یو چینه د غریبی کورونه سره تعلق ساتي نو دادو نه پیسې دکم زین ورکو دکم زین نه تومره پیسې مونږ راوړو کچره تاسو ته د انصاف میلاو نه شونو مخ کې به تاسو کوی او چې ایڈمیشن نه کړې نو اسې سلې وچې راشه دې رز دوکې راکولې یو رز راشه بل رز راشه مونږ ته پته نه وې د پیپر پر رز بل لازمن تاسو ته ملایوي چې د پیپر پر رز رالو نو ام رول نمبر نشته او کا کام نشته نو میډم ته اوس پته ولګې ده نو میډم غریب هو سم زنګ د پر رز لو چې لو چې یو کار شي ویني مونږ رول نمبر پسې ګرځو نو چې ایڈمیشن نه شي ویني رول نمبر مونږ ته څنګه ملاو شي او جی باغور سیم کو څنګه کالج ورالو نو دیخو یو جنیم نه پرې هودلا او ټی وی زدل هر سکو ما او پامون مې پیل کا وسر پوسرا رسیدونه او دا هر سو وسرا کې وزدل پخپل هر سکو ما او چې ایڈمیشن لرالو نو د دې زین اف ام زې بیا میډم کاری کې مونږ ته مسله جوړي مونږ نه پرې خو دې زین با خو نه زای او با حساب کا کا چې دا غو مونږ ته وی بدل تک زې ایڈمیشن کوم تاسو پامونه پخپلنګ مډا کوم زبې لډا کوم زبې سان کوم تاسو به صرف مال انګلیش پیپر مې شو لې مې شو دوکه راکړل کنه Thank you.